خمار خمار دیاره په نظر نقش کو خمار خمار دیاره په نظر نقش کوم لګیای متا سومره په هنر نقش کو خمار خمار دیاره په نظر نقش کوم لګیای متا سومره په هنر نقش کو او رنجو غوندې د سترګو کې بیا بیا تحلیلومه رنجو غوندې د سترګو کې بیا بیا تحلیلومه د درد غوندې د بیرته په پرهر نقش کوم رنجو غوندې د سترګو کې بیا بیا تحلیلومه د درد غوندې د بیرته په پرهر نقش کوم او زوالی په ورغوي کې زړه در نوړم یار زوالی په ورغوي کې زړه در نوړم یار زوالی دا خپل زړه په دې نختر نقش کوم دریش شیرونو و غزل دوی په فرمایش باندې تیر اجلاس کې مې راولیو د کوره بهر راغلم د هار بهر راغلم د کوره بهر راغلم د هار بهر راغلم په تا پسې تر لری لری سوې زیګر راغلم او شیر دی چې په هغه ورځ به سومره سومره خاورې په سر نولم په هغه ورځ به سومره سومره خاورې په سر نولم که تا ته زه در یاد شومه که ستا په نظر راغلم او شیر دی چې زړه بیا به راته هم په وړاندې توره شپه پرته وه زړه بیا به راته هم په وړاندې توره شپه پرته وه که ټوله ټوله ورځ به زه په پلونو د لمر راغلم او زه څومره چې د کور د ویرانۍ نه تښتېدلم زه څومره چې د کور د ویرانۍ نه تښتېدلم زه څومره چې دې دشت ته نه راتلمه مګر راغلم مننه زه څومره چې د کور د ویرانۍ نه تښتېدلم زه څومره چې دې دشت ته نه راتلمه مګر راغلم او بس لاره و او لاره می ترتا پورې وهله بس لاره و او لاره می ترتا پورې وهله نور هیڅ خبر نه یم چې په خو کې په سر راغلم بس لاره و او لاره می ترتا پورې وهله نور هیڅ خبر نه یم چې په خو کې په سر راغلم او بیا واړه خوش پیمې د وصال خاورې او ویری شوې بیا واړه خوش پیمې د وصال خاورې او ویری شوې نهرو مدرغلې او واپس هم نهر راغلم د کوره بهر راغلم د هاره بهر راغلم په تا پسې تر لرې لرې سوې ځیګر راغلم څنګه جوړ شي یو غلام د بل غلام څنګه جوړ شي یو غلام د بل غلام خوښ مې نه شو پاکه خدایه دا نظام د غریب به سرتندې تر څو زخمي وي د غریب به سرتندې تر څو زخمي وي وي حیرانه هر ماښام له د توغام لاس مې ایښی په زړګي بېتاب مې نه وي لاس می خې په زړګي به تا مې نه وي چې قاصد دراته اوروي پیغام غریبان د مالدارانو جاګیردار وي غریبان د مالدارانو جاګیردار وي په دنیا کې به تر څو ګرځي ناکام چې پنیت باندې صفاوي تل بخوي چې پنیت باندې صفاوي تل بخوي بد بدی کې به د بدو بد انجام او خپل د نوکلو د بیا ننګ عربستانه خپل د نوکلو د بیا ننګ عربستانه هسې ژوند په دنیا کې دلام